بسم الله الرحمن الرحيم ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين سورة النساء دي سورة كي احكامات شغا بين الرعي والرعيه د بادشاہ او د عام خلق په مابین کې وو صورت درې سیو اولنې حصہ شروع وا او هغه درې بابونه وا او په اول باب کې شپاړس احکاماتو د اصلاح د رعیت د پاره شپږم حکم شروع چې کې د میراث مسائلو پای کې یو آیت ذکر شو چې پای کې شپږ احکامات د میراث هغه تیر شو اوس د دې ځای نه په دې آیت کې نور مسائل د میراث بیانوي مخکې هغه میراث وو چې هغه د هغې رشتې د وجې نه وو چې د پلاروالۍ او د بچي د وجې نه یو کس میراث وړه چې معنی انسان مړ شي نو د هغه د بچو څونه حصه ده او د هغه د مور او پلار څومره حصه ده دلته هغه میراث دی چې د هغې تعلق دی په اعتبار د نکاح او د ورورولۍ د ښځې به د خاوند په مال کې څومره او د خاوند به د ښځې په مال کې څومره او ورور به د ورور نه څومره میراث وړي نو اول د خاوندانو د میراث مسائل او د هغې دوه صورتونه ذکر کوي بیا د ښځو د میراث مسلې او د هغې دوه صورتونه بیانوي او بیا د رونو د میراث مسائل الله وی ولکم نصف ما ترک ازواجکم ان لم یکن لهن ولد تاسو د پاره ای خاوندانو نیم مال دے د اغه نه چې پریخي بی بیا نو تاسو الا لم یکل لهن ولد کچرت نو د دې بی بیا نو د پاره اولاد یو سړی دی او داغه خزا ده د دې بی بی د سره بچشتنه شنډاله او مال ور سرشتا دا زنانه وفات شوه نو لدی چې څومره مال دی د دې زنانی د دې دا مال به نیم شي نو نیم د خاوند دی نیم به نورو وارثانو لځي
د زنانه په مال کې چې اولاد نه وي د دې خاوند نم نه وي د بل خاوند نم نه وي نو نیم مال د خاوند دی دا یو مسله شو فَإِنْ كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ فَلَكُمُ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْنَا مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِينَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ كَچَرْتَوْ لَهُنَّ وَلَدٌ دَدِي زَنَانِي دَپَارَ أَوْ دَدِي زَنَانَوْ دَپَارَ أَوْلَاد فَلَكُمُ الرُّبُعُ نُبِيَتَاسُ دَپَارَ سَلُورَمَ بَرْخَدَ مِمَّا تَرَكْنَا دَاغِ مَالَ چِپْرِيخِ دَدِي زَنَانَوْ من بعد وصیتی یوسینا بها او دین خدا سلورم ای سبعی پس دا وصیتنا چی وصیت کئی دا زنانا پا آغی بانده او پس دا قرزینا او مخی ما ویلی چی قرز روز تر آزی کرکی خدا پا حکم کی مخ کرا دا وصیتنا مانا کدی زنانی بانده دا چا قرزی نو اول با قرز خلاس کئی بیا به دا غی وصیت نافذ کی چې کله د سلس نه کم درجه کی یا سلس برابر ای دا غی نه بعد چې نو بیا به مال تقسیمی نو په مال کې چې اولاد د زنانه وی نو د خاون بیا سلور مې سرا خزم را شو دا غی خاون دی او زامن نو نشته نو بیا به د زنانه دا ټول مال سلور زای شي نو د سلورو سلورم زینو کی باغ سلورم ایسا د خاون شي او باقی سه بد اولاد شي او هغه ولی ذکر مثل حاضر حسین شي نو دا دو مسائل یو صورت کې د خاون نیم مال رسی د خزې په مال کې چې کله د زنانه د سره اولادینه او دویم صورت کې سلورم ایسا رسی په کم ځای کې چې د زنانه اولاد شتا ولهن الربع مما ترکتم ان لم یکن لکم ولد دا بلا مسئلہ او د دې زنانو د پارا سلورم برخه دا داغی مال نه چې تاسو پریخه دے که چرته نه د دې زنانو د پارا اول که نه ستاسو د پارا ولد اولاد فاین کان لکم ولد که چرته او تاسو د پارا اولاد دا بلا مسئلہ لسما کوستا سود پارا اولاد فلہن سمون مما ترکتم پس بیا داغی دا پارا تمی سر داغی مال چتا سو پریخی رے من بعد وصیت پس دا وصیت نتوسون بها او دین چی وصیت کوئی تا سو پاغی باندے و پس دا قرزینا سمطلب پا دیکھم دو صورتو ندی سړی مړ شو او داغه زنانه ده که یوه ده او که ډېرې دي کله د چا دوه ښځې د چا درې د چا څلورې نو میراث مسلې یو شان ده یو سړی مړ شو او داغه زنانه دي د دې زنانو د دې سړي بچي شته نه د دې زنانو نه شته او نه چېرته مخکنۍ مړو زنانه یا طلاق شوو زنانه نه هم نشته یعنې د سړی بچي نشته میراد چه و توی دا سڑه ری چه میراد ده اولادی نشتا نو کده مرشو او ده که یو خزه ده و که دیری خزی دی نو دا غیر طول ده پاره با ده خاون پا مال که سلور میسی نو ده سڑی مال با سلور زایشی دا یو حسا که یو زنانه ده نو آغا بی واخلی و که گنی دی نو آغا بی پخپل منس که تقسیم کی او باقی مال با نور وارسان اخلی خو شرط بدای په دې وسه کې چې د خاون اولاد نه یاله او کله سړی بچیشتا او مړ شو کله دې موجوده زنانه نه یو کله بلې خزه نه خو چې زامن یا نو نه شتا بچیشتا نو چې سړی مړ شي نو د هغه کور والا کې یو دا او که غنی دي نو بیا د دې اتمه حصہ د خاون په مال کې سومن اتمه حصہ باقی مال به بیا اولاد ته ملاویږي نو د خزه د خاون په مال کې بیا اتمه حصہ ده خو پای کې هم دغه مسله ده چې اول به د خاون قرضه ده د مال نه خلاصي بیا چې هغه کوم وصیت کړی ده نو هغه وصیت به ناپیس کی دا غی نه چې کوم مال پاتې شي
نو بیا با آغا تقسیمی گی نو دا آغی اتم ایسا دا زنانو دا نو که دو زنانی دی نو دو با اتم ایسا پا خپل منس کی تقسیم که و که دری دی آغا بی تقسیم که و که یو دا نو ٹولا بزان لوالی و این کان رجل یورس و کلالتن او امرأتن و لہو اخن او اختن فلکل واحد من هما سدوس دا وز درونو خویندو میراس وَإِنْ كَانَ رَجُلٌ كَوْ يَوْ سَرَي يُو رَسُو چِ دَاغَنَ مِرَا سُرَي شُو کَلَالَةً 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 آگے چاہتا وائی چِ دَاغَ اولادم نئی او دَاغَ مُرُو پلارم نئی الَّذِي لَيْسَ لَهُ وَلَدٌ وَلَا وَالِدٌ کَلَالَةً آگے چاہتا وائی چِنِ اولادی او نئی مُرُو پلاری مَن لَا أُصُولَ لَهُ وَلَا فُرُوعَ لَهُ چِنَّئِ مُنْدَانْوِيَوْنِ سَانْگِي سَمَانَا نَئِ مُورَ وَپْلَارْ پُو دُنِيَا كِيَوْنِ اَوْلَادْوِي نُو دَتَ کَلَالَا وِي رَسْ دَغَ يَوْ كَسْتَ زَامَنِمْ نِشْتَي نُوَسِيمْ نِشْتَي كَرْوَسِيمْ نِشْتَي نُوْنِمْ نَئِ مُورَ وَپْلَارِمْ نِشْتَرَي وَإِنْ كَانَ رَجُلٌ كَوْ يَوْ سَرَي يُوْ رَسُو چِدَاغَنَ مِرَا سُرَي شُو کَلَالَةً کَلَالَةً او امرا اتنیا یو زنانا و چیاغا کَلَالَةً دائی بچی او مور اپلار سوک نئی وَلَهُ آخُن او اختن فَلِكُلِّ وَاحِدِ مِنْهُمَ السُّدُس دا دے کَلَالَة دا پارا یو رور دے یا یو خور دا ندد دا مال بدری زائشی فلی کل واحد من هم سدوس دا هر یو دا پار دا دین اشپگم اشپگم دا هر یو دا پار دا دین اشپگم دا سمانا کسڑے من شو او داغا رور پات شو ندد رور دا دیخ پل رور پا مال کشپگم برخلا که خور پات شوانو داغی شپگم دا دا آغا صورت کے چیئے وی فَإِن كَانُوا أَكْسَرَ مِنْ ذَلِكَ فَهُمْ شُرَكَاؤُ فِي سُلُس کو آغی زیاد دا دینا نو آغا با شرکانی پدرے مئیسا کے مانا دیر رونا خوین دی دی دیو نسیوا دی دو دی دری دی دیر دی نو بیا با دی ملی مال دری زیش آغا درے میں حصہ با پدیرونو خویندو تقسیم شیو دوئی سی با بیانورو وارثانو اللہ لیشی من بعد وسیعتی اصوابحا او دین پس دو وسیعت نا چی وسیعت کولے شی پاغی او پس دا کرزینا دل تک گورا درونو دو خویندو میراست آگے نو داغی دو صورتونو سڑے مرشو داغی یو رور دے یا یو خور دانو دا اریو دا پارش پگم برخوا کڈیر دینو درم برخوا پائی کے بطول شرکی خود دی صورت پا آخر کن داغشان مسئلہ بیا رازی آل تبیا میراس دیر ملاوی دی صورت آخر لگ راوڑا وی دی صورت النساء خیرنے آیتنا بلکل در طول ناخری آیت دے یو سل شپاگا ویا یستفتونک قل اللہ یفتیکم فی الکلالا ان امرؤن حلک لیس لہو ولد ولہو اختن فلہا نصف ما ترکا تپوس کے استانا نوائے جواب درکے اللہ تاسوتا پباردک کلالا کی کہ او سڑے وفات شو لیسا لہو ولدنو ددہ اولادنو ولہو اختنو ددہ یا وخور وفلہا نسو ما ترکا ردی خور دا پارا نیما غا مان لے چی پری خود دے دی مڑی نگو ردل تے نیما ورکا آل تشپگا مو درے مو ندل توی دا دی خوری نیما را وہوو دارور یری سوہا میراس گوڑی دا دی خور نا رٹول مال اللہم یکل لہا ولدن کا اولادنو
اوس دلته وایي که ښځه مړه شوه ورور یې پاتې دی نور هیڅوک نشته ټول مال به ورور والي بیا وایي فاین کانه تسنتینې که چرته دوه خویندې وي سړی مړ شو دوه خویندې پاتې شوې یا د دوه نه سوا وي فلهما ثلثان مما ترک نو هغې دپاره دوه درېمې برخې دي د هغې مال نه چې دی مړي پرېښی دی د مړي مال به درې ځای شي یو ځای به نورو وارثانو له لاړ شي او دوه سې به دا خویندې تقسیم کړي وان کانو اخوت رجال و نساء او کورونه خویندې سړي او زنانا نو دپاره د نارینه په شان د حصې د دوو زنانو دي نو دلته خو ډېره سوله ورکړه نو د صورت په دې اخر کې حصې ډېرې شوې په یو حصه کې د هغې حصه شوله د خور نیمه شوه ورور به ټول مال د خور وړي او که دوه خویندې یا د دوه نه سوا دي نو دوه درېمې حصې به وړي او که ډېر دیرونه خویندې ګډې وډې دي نو لکه د اولاد په شانه دوه خویندې به په یو ورور حسابېږي او ټول مال به تقسیم کړي هغلته څلور مسایل دي او څلورو واړو کې حصې د دې نه سوا دي او هغه هم د کلاله مسله ده او د خویندو ورونو مسله ده دا هم د کلاله مسله ده او د خویندو ورونو د میراث مسله ده اصل کې سوچ کوه دا ورونه او خویندې چې دي نو دا درې قسمه دي یو ته ویلې کېږي اعیانی دویم قسم دی هغې ته ویلې کېږي علاتی دریم قسم دی هغې ته ویلې کېږي اخیافی من معاشره کې ټول ترونه وایو خو د میراث په مسایلو کې د دې مسایل دی او بل نه بیل دي اخی اعیانی دې ته وایي اغرور شریک فی الاب والام چې ستا سکر ور دی د دواړو پلار او مور یو دي د یو مور او د یو پلار بچی دي نو هغې ته اعیانی وایي دویم دی علاتی علاتی هغه پلار ته وایي چې هغه شریک فی الابی پلار یې وي او میندې جدا جدایی لکه د یو سړي دوه ښځې دي نو د دې سړي د دې یوې ښځې نه هم بچي دي او د دې بلې نه هم دي نو دا د یو مور او د بله موره چې دي او پلار یې وي نو وایي دا زما رور دی خو لکه ناسکا څه معنا صرف د پلاره مې دی او د مور نه مې نه دی نو هغې ته په عربۍ کې علاتی وایي شریک فی الاب پلار کې صرف شریک دی دریم قسم دی چې هغې ته اخی اخیافی وایي هغه رور چې شریک فی الام دی مور یوه ده او پلاران بیل بیل دي لکه یو ښځه د یو خاوند سره نکاح وشوه نو هغې نه بچي وشو هغه مړ شو د هغه نه بعد یې بل سره نکاح وکړه د هغې نه هم الله بچي ورکړل نو دا مخکنی خاون نه چې دي هغه بچي او د درستنی خاون نه چې دي هغه بچي د دې پلاران بیل بیل دي او مور یوه ده نو دې ته اخی اخیافی وایي دې ځای کې د اخیافی رور میراث دی نو اخیافی رور چونکې دا رشته لکه کمزورې دا ده چې نسب خو پلار پسې ځي زیات تر او دا مور د مور کې دي او پلار کې شریک نه دي نو د دې د میراث مسله لګه کمزورې ده دا به د مور په وجه باندې د یو بل نه میراث لوي چې د مور رشته کې یو ځای دي نو د مور دوه حصې وې مخکې د مور یو حصه وه چې سړی مړ شو د هغه مور او پلار پاتې او د دې سړي اولاد نو د مور او پلار شپږمه برخه وه نو دلته هم د یو صورت کې دی د مور حصه ویوړله شپږمه حصه او که د سړي اولاد نه و میراث مور او پلار ما اولاد وو ما اولاد نو او میراث چې کم دینو مور او پلار وړه نو بیا د هغې دپاره درېمه حصه وه مال به درې ځای شي دوه حصې به پلار والي درېمه حصه به مور والي نو دلته هم وایي چې که ګڼ دي نو بیا فهم شرکاو فی الثلث په درېمه حصه کې به شریک او دغه وروسته چې کوم آیت راځي په هغې کې د هغې رونو میراث دی چې هغه اعیانی دي یا علاتی دي شریک فی الاب والام دواړه دي یا صرف شریک فی الام دي نو د هغې رشته لکه ډېره نږدې وه نو هغه به د پلار په شان حصه وړي
نو که سړی مړ شو خور یې پاتې شوه نو خور به د خاون په درور په مال کې نیمه وړي او که خور ژوندی د خور مړه شوه او ورور یې پاتې شو نو دا ټول مال به ترې ورور ویسي او که ګڼې خویندې دي نو دوه درې میسې به ویسي او که ګډ وډ دي نو لی ذکر مثلو حظ الانثیین شو نو هغه بیا د اخې اعیانی او د علاتی میراث دی او دلته د اخې اخیافي دی نو تعارض نشته ښه پس د وصیت نه چې وصیت کولی شي په هغې او پس د قرضې نه غیر مضارین مشي ضرر رسوونکي وصیت من الله دا وصیت دی د طرفه د الله نه ګوره چاته ضرر مه رسوئ وارث د میراث نه محرومه کوئ او الله دې پوه او صبرناک تلک حدود الله دا غپلی د الله تعالی دی مناهی د الله دی احکامات د الله دی دا ومنئ او د دې نه پرمانی مکوئ و من یطع الله و رسوله چا چې تابیداری وکړه د الله او د الله د رسول دنب یدخله جنات دنب کې دلاره جنتونو ته تجری چې بهیږي به من تحتها الانهار لاندې دا غونو د هغې نه نهرونه خالدین فیها همیشه به دی پای کې د میراث مسایلو پسې راوړل تلکه حدود الله دا د الله حدودات دي دا اسې نه دي دا الله په موږ او تاسو لازم کړي دي چې داسې به کوئ او چې د دغې الله او د الله د رسول تابعداري دې وکړه نو دلته خو به لږ غم او تکلیف میلاو شي ځکه ستا هغه مال تا نه ځي نورو سره تقسیمیږي خو دې بدله کې به الله جنت درکړي او د چا خپل وارث د ایسی د جنت د ایسی نه محرومه کړ نو چې د خپل وارث محرومه کی لکه یو مړی وصیت کی چې زما میراث به زما زامن واخلي خونونو له بینه ورکوي یا یو زوی یاد کی چې د یو زوی له پکې زما مال کې ګورې سوار نه کوي غلط وصیت وکړ نو چې د وارث د ایسی نه محرومه کړ نو الله به د جنت د ایسی نه محرومه کی زه قتلته خو وی کنه چې دا دی ومنل یدخله جنات تجری او چې وی نه مانی نور پسې وی یدخله جنات تجری من تحت الانهار خالدین فیها چې وی مانی نو د نبی کې جنتونو ته چې بهیږي بالاندې د ونو داغې نه نیرو نامې شوه دی پای کې وذالک الفوز العظیم او دا دې کامیابې لوی اوس چې نه مانی نو بیا ومن یعص الله ورسوله چا چې نا پرمانی وکړه د الله او د الله د رسول ويتعد حدوده او زیاتې وکړه د پولو د الله نه یدخله نارا خالدا فیها دنه به کې هغه لره اور ته چې همیشه به دې پای کې ولهو عذاب مهین او د ده پاره عذاب دی سپکوونکی چې د الله او د الله د رسول خلاف کې بیا اور ته ځان تیار کا بیا به اور ته ځي نو په دې دوو آیاتونو کې د میراث مسایلو او په دې دوو آیاتونو کې دا غي چا لپاره زیره او چې څوک د الله تابعداري کوي او د الله د رسول او په دې اور پسې آیت کې یره ودا غي چا لپاره چې څوک نه پرمانی کوي اول ته وګورئ ولکم نصف ما ترک ازواجکم تاسو د پاره نیم مال دې داغې نه چې پریښی دی بیبیانو ستاسو الم یکن لهن ولدن که نه یې د دې بیبیانو دپاره اولاد فان کان لهن ولدن که د دې دپاره اولاد فلکم الربع نو پس تاسو د پاره څلورمه برخه ده مما ترکنه داغې نه چې پریښی دی دې زنانو من بعد وصیت پس د وصیت نه یوسوینه بها چې وصیت کې دی په هغې او دې نه پس د قرضې نه ولهن الربع د دې د پاره سلورم برخه ده مما ترکتم دا غي مال نه چې تاسو پرې خره ان لم یکن لکم ولد کنو تاسو د پاره اولاد فان کان لکم ولد کو تاسو د پاره اولاد فلهن ثمن د دې د پاره اتم برخه ده مما ترکتم دا غي مال نه چې تاسو پرې خو ده دې من بعد وصیت پس د وصیت نه توسون بها چه وصیت کوئی تاسو پاغی او دینو پس دا قرزینا و این کان رجلن کو یو سڑی یو رسو چه میراستی وڑیشو کلالا تن کلالا او امرا اتنیا یو زنانا و کلالا و لہو اخن او اختون دا غد پار رور یا خوروا فلی کل واحدین دا پار داریو من هم سدسو داغی نشبگم برخرا
فَإِنْ كَانُوا أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ كُودِ زِيَادَ دِينَا فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثَيْنِ بَدِ شَرِيكٌ بِهِ پدریمہ کی مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ پَسْتَ وَصِيَّتْ نَيُوصَى بِهَا چِ وَصِيَّتْ كَوْلِ شِپَاغِي او دینو پَسْتَ قَرْزِنَا غیر مُزْوَارٍ مَشِ ضَرَرَ رَسَوْنْ کی وَصِيَّةً مِنَ اللَّهِ دَا وَصِيَّتْ دَيْتَ طَرَفَ دَ اللَّهَنَا وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَلِيمٌ اللَّهَ دَي پُوِيَوْ صَبَرْنَاكِ تلك حدود الله دغفل د الله دی و من يطع الله ورسوله او چاچی تابیداری وکړه د الله او د الله د رسول يدخل هدن و کې دلر جنات جنتن تا تجری چی بیگی با من تحت الانهار لاندې د ونو داغین نیرونا خالدین فی همیشه به دی پای کې و ذالک الفوز العظیم او دا د کامیابې لوی وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ چَاچِنَا فَرْمَانِهُ قَدَ اللَّهُ دَ اللَّهَ دَ رَسُولُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ خِلَابِهُ قَدَ قُلُ دَاغَ يُدْخِلْهُ نَارًا دَنَّبَكِ دَلَرَ وُرْتَا خَالِدًا فِيهَا امین شبه دے پائے کی وَلَهُ عَذَابٌ مُحِينَ وَدَدْ پَارَدِ عَذَابِ سْبَكَ اُنْكَي والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا اله الا انت برحمتك نستغيث يا الله زمو د ټولو ګناونو تاسره معاف الله زمو د ټولو په حال رحمت الله دا درس مون ټولو نه قبول ک الله دا څومره بیماران چې ټول له صحت کامل عاجل اور پریشان د پریشانو نه خلاص ک قرضداران د قرضونو خلاص ک چا څه قسم مشکلات الله ختم ک چا څه قسم شرعي حاجتونه الله د خپل خزانو نه پورا ک الله زمونږ د ټولو دنیا او آخرت خیسته کا الله دا مهنت زمونږ نه قبول کا الله مو ټولو د پاره د نجات او د خلاصون یو سبب وګرځاو الله دا ټولو اخیری خاتمه خیسته کا او ټولو ته جنت الفردوس نصیب کا وصلی الله تعالی